Ahí va. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ده هنر تي في ده طرفا تاسو ما دا یو وړه شان دی ویډیو کا او د دې ویډیو مقصد صرف دغه چې زما څومره پاکستانی ورونه دي دا بار پردیس کې نن سبا د دانې د جپسم بورډ دا کارونه دا ډیر زیات په مخه باندې روان دي او د دې ډیره زیات بینیفټ ډیره زیات فایده ده. نو عزتمندو چې کوم ملګری هم دا د دانې کار کوي یا جپسم بورډ وغیرہ نو هغو دپاره مونږ چې کوم دی دا دانې چې کومه ویډیو دا مونږ وکړه او دا ډیر آسان ده. آسان کارونه دي او لږ شان دي یعنی چل زده کړه پکار ده. مطلب چې معمولی شان دې زده کړه سړی وکړي د هغې نه لږ شان دې نقل وکړي او دا بنګالیان لګیا دا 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 ټول بلډنګ چې څومره دی دا دې یو څو کسانو چې کوم دی دا ټول بلډنګ دوی یعنی کمپلیټ کو دا دانه ولګوله دا تاسو وګورئ او ډیره مزیدار طریقې سره چې کوم دی دا دانه لګولی ده دا تاسو کتلی شئ بلکې ده دې دانې دا ویډیو وګورئ دا دانه لګېدلې ده په دیوال باندې څومره تاسو ښکاري. صرف دا نه بلکې دا کمرې دغه چتونه دا دیوالونو باندې چې کومه دانه لګېدلې ده دا دې ملګرو لګولې. زما چې څومره ملګري خوا په سعودي عرب کې اوسیږي دوبۍ کې اوسیږي قطر بحرین کویت عمان او نورو ممالکو کې اوسیږي د دې ویډیوګانو مقصد صرف ستاسو لپاره دا کړی چې تاسو زده کړه وکړي او ستاسو دې نه حاصل کړي دې ویډیوګانو نه. نو ان شاء الله امید کوم د ربه ان شاء الله دا ویډیو به ستاسو خوښه شوي او موږ سره پوره پوره تعاون وکړئ تاسو په دې چینل باندې تاسو خپل کامنټ وکړئ او تاسو د خپل قیمتي رائے اظهار موږ سره وکړئ او باقي دا چینل خپل ملګرو سره شیر کړئ دا ویډیوګانې شیر کړئ او نور ملګرو سره دې فائدہ ورسې دا یو صدقې جاری او غړې تاسو. نو ان شاء الله نیکسټ ویډیو موږ کوو تاسو ان شاء الله هغې پورې موږ ته راکړئ اجازت. ستاسو ملګری اجازت غواړم. الله پامان. السلام علیکم.